د لیاو سپیشل لا پنامه د بیک ټلویزیون ګرانو کتونکو ستړي مشي نن دوشنبه ده د کال 1999 د سلواغه وشتمه چې سمون خو د کال 2021 د فبروري لا 15 نیټې سره په مخې د ساعت څو مهمو خبرونو ته ویاند زه مهم لا مشال اوس هم بشپړ خبرونه په لسګونه کسانو د جوزجان بلخ لویه لاره د ترافیکو پر مخ تړلې ده دغه لاریون کوونکي د حکومت غواړي چې تر څو په بلخ ولایت کې یو کوچنی ماشوم د تختونکو له منګلو را خلاص کړي عبدالروف نه کلن ماشوم چې څه باندې سل ورځې مخکې د تختونکو لخوا تختول شوی دی چې تر اوسه یې حکومت په ازادولو کې پاتې راغلی دی په قندهار ولایت کې د افغان هوایي ځواکونو په بریدونو کې څه باندې 28 وسلوال طالبان وژل شوي او ټپیان دي د ملي دفاع وزارت په خپله شوې خبر پاڼه کې راغلي افغان هوایي ځواکونو د قندهار ولایت په ارغنداب ژړي او پنجبایي ولسوالۍ کې پر وسلوالو طالبانو بریدونه ترسره کړي چې په پایله کې 99 وسلوال وژل شوي او 8 نور ژوبل دي وسلوالو طالبانو لا د دغې پیښې په هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي په غور ولایت کې د افغان هوایي ځواکونو په یوه برید کې 13 وسلوال وژل شوي او ژوبل دي د ملي دفاع وزارت په خپله شوې خبر پاڼه کې راغلي افغان هوایي ځواکونو د غور ولایت مرکز په آهنګران سیمه کې پر وسلوالو طالبانو بریدونه ترسره کړي دي چې د جګړې او هوایي بریدونو په ترڅ کې 8 وسلوال وژل شوي او 15 نور ژوبل دي وسلوالو طالبانو لا د دغې پیښې په هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي افغان ځواکونو د هیواد په څلور ولایتونو کې څو کړۍ ماینونه کشف او له منځه وړي دي د کورنیو چارو وزارت په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي پولیسو د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د هیواد په فاریاب کابل کندز او قندهار ولایتونو کې څلور کړۍ ماینونه چې د افغان ځواکونو لخوا کشف او خنثی شوي دي دغه ماینونه د وسله والو طالبانو لخوا ځای پر ځای شوي وو ګران اورېدونکو دا او تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستي مهم خبرونه تر بیا هم په لاس باران تقریبا